بسم الله الرحمن الرحیم لمرای خو تاسو ټول سره دزله کوم مننه کوم چې پم دا حساس شرایط کوم زموږ سره مطبوعاتي کانفرنس کې برخه وښتا نه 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 مطبوعاتي کانفرنس د افغانستان دولماو د سرتاسری شورا په نوخت د غوړستې او ناخوال او پیښته په کټو سره د افغانستان علماء د خپل مسولیت په اساس او د خپل دینی رسالت په اساس باندې لازم او بلل چې موږ د خپل امنیت ځو کوو سره د خپل نظام څخه او د خپل مظلومو بهچراو له څخه د افغانان دولماو سره تسری شورا خپل حمایت اعلانوي او د افغانان دولماو سره تسری شورا په دواړو خواو باندې به د جنگ او د جګړې د ورو لغه کوي او د افغانان ساندو علماو سره تسری شوړه په ټولو ولایتو کې د خپل نظام سره د خپل ول سره څنګه په څنګه ولاړوي او لدین اوروستبه د افغانان ساندو علماو سره تسری شوړه دی یو आवाज دی یو چتر په ټولو افغانستان کې د خپل ملت ته فراده د اسلام ته فراده د خاور ته فراده خپل فعالیتونه لا هم تیزوي او د سولې په برنامه کې با خپل باريز ضرر ادا کوي نو په دې ارتباط باندې د افغانستان د علماو او سرتسرې شورا هغه اعلامیه پریکړه لیک چی د ملګرو په مشوره باندې ترتیب او تاهیه شوی دی ستا حضور ته ورانده کی بسم الله الرحمن الرحیم د هواد دی ورستې په خو پاړه د علماو او د سرتسرې شورا پریکړه لیک الحمدلله رب العالمین وصلاتو وسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا ان الله لا يحب المعتدين جبارا او داله تلار کې د هغو خلقو سره و جنګیږي چې له تاسو سره جنگ کوي تیرای ما کوي الله تعالی تیرای كون کې نه خو کوي حمدارنګه الله جل جلاله په قران کریم کې په دویم ځای کې فرمایي و ان طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فاصالحوا بينهما فان بغت احداهما على الاخرى فقاتل التي تبغي حتى تفيء الى امر الله جباړه کډه مؤمنانو دوا ډلې خپل منځ کې سره جګړه کوي تاسو یې ترمنسوله وکړی کیاو تر په بل طرف تیرای وکړی تاسو له طریقو کې سره ترحق پوری و جنگيږي چې د الله امر رسول ته غړه کیدی نو مورې آیتونو ته د مسلمانانو ترمن د جګړې په حرمت صراحت لري او د مسلمانانو مسولیت تا کی چې د جګړه کوونکو ترمن روغه جوړه وکړي دولما او شورا د همدا غیاتونو په استناد د جنگ ل اړه خنو څخه پاجیل اتوګه د جګړې د ودرولو غوښتنه کوي ځکه چې روانه جګړه په ټوله معنی نامشروده دغه دا جګړه یوازې ورور وژنه ده مسلمان وژنه ده او هیوا دوی جړول دي د اسلام او د مسلمانانو په zarar جګړه ده روانه جګړه ځوانان او بے گناہ خلک مظلوم ملت وګړي مسلمان جوړي شخصي او عامه تاسیسات وی جړوي فصلونه تبا کوي حیوانات هلا کوي د انسانانو ترمنز نفرتونه زی کوي او پرتلون کی کی ټولنيز بحرانونه رمسته کوي لکه د کندو یتیمانو ما یوبینو رواني مریضانو او قمی اختلافات ډیر ولای بنا د دواردو خاوتا د دواردو خاو پام د تر اړو چې د دې جګړې زیان او د وجړې جبران پرتل افغانستانو فراته له افغان ملت ا بلڅوک نپری کوي یعنی هر څومره چې دلته توونه مليشتونه شتمنې مورنېږي د دې توانه نقصان به یواز افغان ملت پرې کوي چې د حرمت په اړه پناړيواله سره د انډونیزیا بنگلاديش مصر سعودي عربستان او د پاکستان او افغانستان علماو د موکې مکرمه په کانفرنس کې د دې جګړې دحرمت فتو صادره کړه تاسو په جریانکي چې د نړی اسلامي او دونو دوه وی شوی او دونو زموږ د میسر سٹرموفتی زموږ د بیت المقدس موفتی او امام او زموږ د حراماین شریف د مکه مکرمه امام او د افغانستان پاکستان او د نړی مشهور دیني علماو دا را جګړه یووازې کورانه جګړه و بللا د اسلام له نظر نه هیڅ توجه نه لري بنا زموګلت ټول دوارد اڑخنه په جنگړی تو غالي طالبانو نه غوختنه دادا چی نور باید د اسلام او د جهاد تر نه ملاندې دا جګړه و درول شي د اسلام د بدنامولو کوشش و نه شي جګړه د حل را نه ده په تیروشل کلونو کې جګړه د ثبته کړه چې جګړه ده لاره نه ده او پاینده کې هم جګړه هغه هدف چې یي طالبان لري یي د افغانان ملت لري هغه هدف ته د جګړې لاره نه رسیدلې د هواد روانو حالاتو ته پکاتو دولما او شورا دو د جګړې په طرفین وغاکوي چې د جګړې په جریان کې الهي لارښوونې نه بویرشادات او د خلفا او توصيه په نظر کې ونيسي ل عبد الله ابن عمر رضی الله تعالی عنه روایت دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی اغزو بسم الله في سبيل الله قاتل من كفر بالله اغزو ولا تغلو ولا تغدروا ولا تمس ولا تمسلوا ولا تقتل وليدا ولا امراه ولا شيخا المسلم جبار داله پونم او داله بلار کې جهاد وکړي څوک چې په الله کفر وکړي وې وجني غزا وکړی خیانت ما کوي دوکا ما کوي ما سلام ما کوي د بدن غړی ما پرې کوي او ما شومان ما وژنې هم درنګ خلائف او رضی الله تعالی عنهم خپل مجاهدینو ته توسيه کوله چې دوکا ما کوي خیانت ما کوي ما سلام ما کوي ما شومان ما وژنې چوپانان او باندېچان ما وژنې د خرماوونه ما سوځوي باغونه په بو مور نه وای میولرون کی ونی ما پریکوي ځکه چې تاسو نه پويږي شاید ورته ارتیا مو پیدا شي په پی داس حال کې چې دغه توسي له کو فار سره په جنگ کې سادرې شوی دی نو د مسلمانانو ترمنز خوبایت په طریق اول سره مرعادت شي نو جنگ د ضررونو ویجاړی نوم دی مخکدي ویجاړی او جنگونو او ستونزو جوړولو پر ځای د اصول او خبراترو ځاولو او ځنګ و درولو غښ کو خپل ولوسونو ور اح ميګي خپل ورونه ما وجني خپل کورونه ما ور نه وي هيواد له بحران سره ما مخ کوي مقدساتو شایرتا صدما مر سوي خوونیز مرکزونه او عبادت ځایونه ما وی جڑاوي او د خپل ولس په حق لاله جل جلاله څخه وو ويريګي والسلام علیکم و رحمت الله و برکاتو د افغانستان دغه ماو سرتاسری شورا تاسو کار جناب زدران صاحب اوبس سوالات برمیګلیم سواله هست سوال نې زره خره یو بل دغه از جناب زدران صاحب وزیرین درتالار سپاسګزاري میکنیم کانفرنس اومدمیجه به پایان رسید وخت خوش